خپل وطن به ساتو او له دنیا سره مثبت اړیکې غواړو، اقتصادي اړیکې غواړو، تجارتي اړیکې غواړو، ډیپلوماتیک اړیکې غواړو. موږ په قطر کې چې له امریکایانو سره مذاکرات کول په جنګ هم ورسره اخته وو. په همدغه حالت کې همدا ورته وویل چې په نظامي یونیفورم کې دې کس نه سم منلی په افغانستان کې، خو که تجارت دپاره راځي، که دې سیاست دپاره راځي، راسه لکه د نورې دنیا سره چې اړیکې دي، له موږ سره به دې همداسې اړیکې اوس هم هماغه اعلان کوو. نن زموږ شمالي ګاونډیانو کې امنیتي غونډه شوې او اعلان یې کړی چې د افغانستان په شمال کې په زرګونو داعشان ناغونډ شوي دي او دا موږ ته خطر ده. موږ دوی ته دا خبره واضح کوو، د افغانستان هیچا ته خطر نشته. افغانستان د افغانستان ولس هغه د خپل قیادت امر تابع ده، او د قیادت پالیسي دا ده چې هغه هیچا ته د ضرر اراده نه لري.